بسم الله الرحمن الرحیم راځو بیا مایکروسافت پاور پوینټ مخکې درس کې تقریبا مونږ دیسې پورې درس ویلو تقریبا دیسې پورې صحیح ده دغه په دوام مخکې ځو راځم د ډیسپلی سیټینګ ته دا ډوپلیکیټ سلایډ باندې کلک کوم دا ویلو اخری سلایډ چې مطلب کله یو ترانزیکشن مونږ ریکارډ کوو یا بدواړه انکریز کیږي یا بدواړه ډیکریز کیږي یا به یو انکریز کیږي بل به ډیکریز کیږي انکریز او ډیکریز په معنا خو پوهیږي چې زیاتېدل او کمېدل تر کیږي اوس دا عملی مثال د تدر کوم زه چې څنګه انکریز کیږي یا ډیکریز کیږي یا دواړه انکریز کیږي ګوره یو څو مثالونه دي اول کې موږ سره ترانزیکشن د دلته دی خو دا افیکټ دی چې انکریز شوی دی او ډیکریز شوی دی او دی خو دا تشریح ده فرض مثال اول مثال ورکړی پرچیز اکوپمنټس فور ار ایس لزر او پنځه سوه په لزر او پنځه سوه باندې موږ اکوپمنټ واغستو چې هغه ار سو دا واغستو اوس ځان سره تاسو فکر وکړئ چې کله موږ اکوپمنټ اخلو کنه زموږ څه زیاتیږي او څه کمیږي ام ایسټ کمیږي او ام ایسټ زیاتیږي ولی زکه کیشم کم شو کیشم زمونږه ایسټ دی اکوپمنټ زیات شو هغه زمونږه چی دی ایسټ دی نو وګوره ایسټ چې اکوپمنټ دی ول انکریز کیش چې دا هم زمونږه ایسټ دی ول ډیکریز صحیح شو یو انکریز شو بل ډیکریز شو بل مثال پیډ ان اماؤنٹ O2 greater or S 700 و 100 روپۍ زده یو چانه قرضارو ما هغه به بیرته ورته پیمنٹ کو ګوره چې کله مونږه پیمنٹ کو کیش مې کم شو کم نشو قرضداري چې د خلکو ما باندې ولایبلټي هغه هم کم شو کم نشو دواړه چی شو دواړه ډیکریز شو ګوره تا ایسټ کیش چې مونږه ایسټ دې دا چی شو کم شو او اکاؤنٹ پیبل اچ لائبلٹی ومن باندې اغم چھ شو کم شو دا ګور دغه دې کی زیاتر خل غلطی کی صرف فار دا چې اب کریڈٹ کې لیکي جمع ڈیبٹ کې ساتھ بل بارو بارٹ اور ایس 5000 فرام ا بینک یو بانک نه 5000 روپے خرچ کړي چکل دې پیسې خرچ کړي خو ایسټ زمونږه چې کیش دی دا زیات شو که زیات نشو لایبلټی زمونږه هم زیات شو که زیات نشو قرض مونږ باندې زیات شو نو دواړه انکریز شو صحیح شو ام کیش زمونږه انکریز شو چې زمونږه ایسټ دی او ام لون چې زمونږه مونږ باندې لاغه دی پیبل دی کنه اکاؤنٹ پیبل دی لایبلټی دا هغه څه شو مونږ باندې انکریز شو زیات شو او ایسټ ول انکریز اینڈ لایبلټی اکاؤنٹ پیبل ول اس ول انکریز بل پیڈ آفس رینٹ اور ایس 400 سرور سو روپے دے کور کرا اور کلا ڈالا کھیش زمونگا چھے شو کھیش زمونگا کم شو او رینٹ ایکسپنس دا ہم زمونگا کم شو دا مثال پرون تا سوالو کرن ام کھیش زمونگا کم شو او ام مونگ بانا چھے رینٹ ایکسپنس واغم کم شو کرن رینٹ ایکسپنس چھے دا مسارف دی کرن اس وقت مسارف پر اورگانیزشن یا پر پیس یا یا باندې زیاتیږي نه دلته مصارف زیاتیږي که د دفتر او په نظر کې نشته هغه مصارف په مونږ کار شو څنګه مطلب نه کوم کوم کار د دفتر کار مو کوي او چې مونږ به چې شو مصارف کار شو کار شو او که څنګه چې دا په مونږ چې د دفتر د دفتر کار مو کوي د مونږ په اورګانیزاسیون او اورګانیزاسیون کې د ایکسپنس زیاتیږي ان د ایکسپنس د کم شو کنه نو میاشت او وخت او دوه میاشت د وخت او درې میاشت د وخت و صحیح شو کیرا د فرض مثال نه ور کړی نو چې کله کیرا ور کې یو میش ایکسپنس تا کم شو کم شو د دوه میاشت د ور کې دوه میاشت کم نشو کیرا ش اډوانس کې ور کې ورته تا باندې کم نشو کیرا خو به ته ور کې چې هر وخت ور کې تا باندې پیبل دی پوښ به نو ایکسپنس زمونږ زیات شو لکه لاړې پیسې پیسې مصارف زمونږ زیات شو خو الته رینټ کم شو مونږ باندې کنه پوښ په خبر باندې دلته ګوره رینټ ایکسپنس ویل انکریز ګوره تل کې چیرې کې
owner equity یعنی rent expense به موچه شو دا کم خوب مانی اوش به خبر مانی دا دی بده دا خند روز سرازو رو را accounting cycle بانی خبری کن اگه یو بخش یو انوانز مانگا چه شو خلاص شو چه چه شو introduction to accounting دا خاصی تعریفات و شایان جو مطلب عمومیت و accounting ستا ویل کیگی سا objective چه شیر یو سو کس مغال رو مانگا bookkeeping ستا ویل کیگی سا ایش با double entry system ستا ویل کیگی دا شایان مانگا ویل accounting cycle ستا ویل کیگی دا دا business source document ننی ولی دین ننی ولی چه مانگا اول گورا The accounting tarif mongga wailu kana chai accounting is the process of analyzing Sayida, yaw lan tarif mongga wailu yaw ugtum wailu Analyzing and recording financial transaction Dayaw tarif Bal tarif mongga wailu chai accounting is the process of analyzing Wailu mongga unu wailu Biam wailu chai classifying Biam wailu chai summarizing the information Sayishwa Biam wailu chai interpreting the reporting and interpreting the result دام ویلو کنو ویلو نوست داغا اکاونٹنگ سائیکل چیش بانی خبری که اکاونٹنگ سائیکل دا جورنال ننی ولی تر فانانشل سٹیٹمنٹ پوری چکل امانگی او ترانزیکشن ریکارڈ کو پا جورنال کی دا دیز ننی ولی تر فانانشل سٹیٹمنٹ پوری داغا طول ببارا کیجی دی طول پروسس تسویل کی که اکاونٹنگ سائیکل گورن تنی کلی اکاونٹنگ سائیکل is a step by step process of analyzing recording classification and summarizing of economic ya economical transaction of a business صحیح شوا دا منگا تعریف کی مویلو یا نور تعریفو نم دی لاندگور ملکی دی it is the financial process starting with recording business transaction مکم زکی ریکارڈ کو جرنال کی تو جرنال ننی ولی and leading up to the preparation of financial statement third financial statement پوری دے مکمل پروسس تسویل کی گی accounting cycle دل دے میں تشریح کردہ it generates useful financial information in the form of financial statement مونگا دے accounting cycle پترو بانی کولے شو دا financial statement دا معلومات چلی پشکل دے useful information زاندہ چیئے کو generate کو چی دا غنا خلق مفہوم او هدف غسلے وشی صحیح شوا لکه دیکی بیا مونگ سر دی financial statement کی مونگ سر income statement دی دا مونگ ویلو صحیح شوا balance sheet دی مونگ سر income statement کی مونگ سر چی دی asset liability owner equity دا balance sheet کی مونگ سر چی دی revenue و expense دی پکی صحیح شوا cash flow statement دی دا غا title کی اول اگر اس کی ماتا ستا ہوئی لکلان کش دا مونگ ویلو بیل خیر سر صحیح شوا and statement of changes in equity زمانگا equity کی سمرا changes را گردی کم شوئے زیاد شوئے صحیح شوا داگر تو چیانک پچیش کی رازی financial statement کی بیلا خیال دا ہوئی یا دسی لندم ویلی شو دی خان داگر financial accounting cycle ندی دا accounting cycle these steps are repeated in the same order every period ہر کال چی دی داگر process چی مادتا ہوئی چی دی کم جینا شروع کی گی دو recording business transaction تا financial statement پوری دا ہر کال کی گی زکر دا financial statement مونگا دا کال پاخر کی زیادر وقت ہو باسو کل شپت میشتو پاخر کی کل دا کال پاخر کی زکر مونگا دا ہو باسو چھو مونگا پوشو چھو مونگا پگٹا کیستو داوان کیستو پچش کیستو زیادر خلقی دا کال پاخر کی ہو باسی نو کچیر تا financial statement ہو باسی نو تو بیت اول خپل business transaction record کی پا جورنال کی بے لیجر تلار چھے بے ٹرائی بیلنس بانے کارو کی اگر نروس لتا کولی شیخ پل financial statement بانے کارو کی پوش بخبر بانے نو کسوک دن پختن کی چا اکاونٹنگ سائیکل ستا ویلکی ایتور تو ایتا آغا مکمل پروسس چی دا ریکارڈنگ آف فانانشل ٹرانزیکشن شروع کی گی او پو فانانشل سٹیٹمنٹ بانی چی کی گی خلاسی گی دے مکمل پروسس دا سوک کی گی اکاونٹنگ سائیکل ویلکی یاد اسے ارتو ویلشی چی دا پروسس آف جورنال لیجر ان ٹرائل بیلنس ان فانانشل سٹیٹمنٹ اس کال اکاونٹنگ سائیکل صحیح شما دی خود دل دا شکل نیا چھو لی دا اکسونا دا دا کاؤنٹنگ سائیکل چھو لگو را شروع کی گی دا کم زینا دا سورس ڈاکومنٹ اول چھ دا سر ڈاکومنٹ اسناد پراتنی تا کولی شی ٹرانزیکشن پاس کئی نشی پاس کولی گا خوی او بیل بی یو سا خبر بی یو دا غب آساس تا ٹرانزیکشن پاس کئی سورس ڈاکومنٹ بتا سر موجودی سورس ڈاکومنٹ نروس تا تا غا جورنلائز کئی پچیشی کے پا جورنال کئی داغانا بعد چی داغا جورنالائز کو بیا رازی چیش تا لیجر تا
صحیح شو لیجر کې موږ سره دوه سیستمونه ماته ویل چې یو ٹری امانت کالم فارمټ او یو ٹی اکاؤنٹ سیستم ام کول شي ٹری امانت کالم باندې دا کار وکړي چې یو ڈیبٹ او یو کریډٹ او بل بیلنس موږ سره او بل ٹی اکاؤنٹ شي د ٹی په شکل باندې کې کېدل چپ طرف ته ڈیبٹ او ښي طرف ته کریډٹ ڈبل سیستم یعنی لیجر کې موږ سره دوه سیستمونه دي اغه نو څه موږ سره ٹرائل بیلنس چې د ٹرائل بیلنس اصلي هدف دا دی ورور د لیجر موږ څه د پاره استعمالو لیجر موږ د کلاسیفیکیشن د پاره استعمالو ولی کلاسیفیکیشن د پاره مطلب چې څنګه دا کلاسیفیکیشن د پاره استعمالو د کومګه کیش لیجر جدا جوړو صحیح دا ایکسپنس لیجر جدا جوړو اکاؤنٹ پیبل جدا جوړو او اکاؤنٹ ریسیویبل جدا جدا جوړو دا ټول جدا جدا جوړو څه کوي ته ورکی کلاسیفیکیشن کلاسیفیکیشن موږ چې کو په لیجر کې کو خبر کوښښ وي لکه جرنال کې اول ټول ترانزیکشن موږ ریکارډ کوو خدای دې کیږي د یو مېش کې څومره ایکسپنس موږ ټول ریکارډ کوو څومره مثلا موږ انکم لاس سره ټول ریکارډ کوو بیا لیجر کې دا جدا کوو انکم جدا کوو ایکسپنس جدا کوو اکاؤنٹ پیبل جدا کوو اکاؤنٹ ریسیویبل جدا کوو نو ځکه دلته موږ په لیجر کې کلاسیفیکیشن کوو هغه نو ستاسو ٹرائل بیلنس ته ٹرائل بیلنس اصلي هدف دا دی ورته چې دا زموږ ډیبټ او کریډټ سایت خپل کې یو شی دی کنه مساوي دی کنه کچیر مساوی نو موږ سر نه خپل دا پروسس هغه کوو دا مشکل پیدا کوو صحیح ده بل ور پسې موږ سره هغه نورسته فینانشل سټیټمنټ چې په دې کې دوه شی دي انکم سټیټمنټ شو پکې او بیلانس شیټ شو پکې کیش فلو سټیټمنټ هغه جدا خبره ده لکه دلته موږ لیکلي سورس ډاکومنټ شو موږ سره جرنال شو پکې موږ سره لیجر شو پکې ٹرائل بیلانس شو پکې فینانشل سټیټمنټ شو دا چې شپون باندې دی اکاؤنٹنگ سائیکل کو بنیا دی اکاؤنٹنگ فائنینشل اکاؤنٹنگ ٹول په دغه شان په اړه کې خبرې کوي بل چې سرکار نه لري دا پیرول دا شان دا جدا خبرې دي ها اتا چې ماته ویل هغه زمونږ اضافي کار دغه باندې به کار کول خیر بل سټیپس ان د اکاؤنٹنگ سائیکل کله چې موږ د اکاؤنٹنگ سائیکل باندې کار کو کوم مراحل به تاغه اول موږ څه کوو خپل دا ډاکومنټس انالایز کوو انالایزینګ د سورس ډاکومنټس اغه نو څه موږ جرنلایز کوو دا کله چې موږ یو انټری او ترانزیکشن په جرنال کې ریکارډ کوو ته سول کې جرنلایزینګ خو شي په خبر باندې جرنلایز ترانزیکشن ان د جرنال جرنال دا غن رستا بیا پوسټ انټریز ټو د اکاؤنٹ ان د جنرال لیجر بیا جنرال لیجر کې داسې کوم موږ اوس کو دا انټری نه د چیشنا د جرنال نه د جرنال جنرال جرنال نه بیا جنرال لیجر ته دا انتقال کوم دا غن رستا بیا موږ ٹرائل بیلنس جوړو چتاست ماول ٹرائل بیلنس مطلب دا رچ لکه ترازو باندې چې ڈیبٹ سائیڈ او کریڈٹ سائیڈ خپل کیو دے او کنه دے صحیح شو اغه نو رستا مون سرا پریپیرینګ یا پریپیر فائنانشل سٹیٹمنٹ دے پکې چې پدې کې مون سرا دوه شی او ماته توه چې انکم سٹیٹمنٹ او بیلنس شی یا پروفیٹ ان لاسٹ اکاؤنٹ او دوی صحیح شو دا دې پدې جرنال څه ته ورکی جرنال تعریف شری جرنال تا مونږ ویلې شو چې اوریجنل بک اف انټری دا نوم ته ویلې شو هغه اولین کتاب چې باغه کې مونږ خپل ټول روزمره ترانزیکشن یې سکو ریکارډ کړو څومره ترانزیکشن شي زی ډیبټ کیږي او کریډټ کیږي زموږ په کاروبار کې بزنس کې هغه ټول مونږ دی ریکارډ کړو پوښ په خبر باندې ګورم بزنس ډایری ډایری خو هغه کتاب چې ته ورګی کنه چې هغه کې ټول روزمره شیان مونږ ریکارډ کوو پکې ان وچ اول فینانشل ډیټا صحیح شو taken usually from journal voucher voucher هغه هغه ته ورکیږي بل ملتا صحیح شو په کوم کې چې موږ هغه ټول فینانشل ډیټا سکو pertaining to the day to day business transaction of a firm is recorded using double entry or bookkeeping system دا هغه ډایری دا چې هغه کې موږ خپل دا ټول فینانشل ډیټا چې روزمره موږ څه شي اخلو یا خرڅو په خپل کمپنۍ کې فرم څه ته کې کمپنۍ ته ورکیږي صحیح شو نو پدې کې مطلب موږ خپل ټول روزمره ترانزیکشن چې موږ اخلو زی او راځي هغه ریکارډ کوو ورسره خبر باندې یعنی جرنال هغه اولین کتاب دی هغه ډایری دی چې د خپل بزنس ټول فینانشل ډیټا روزمره ډیټا هغه ټول موږ سکو پدې کې ریکارډ کوو دا یې تعریف شو دا ډبل انټری سیستم دا بوکی پینګ موږ کوي صحیح د سودونو پښتنه کې بوکی پینګ ستل کې یسنه شي ګډوډ شي پکې جرنال تصور کې جرنال جرنلز اور آلسو کال بک اف فرسٹ انٹری ځکه فرسٹ انٹری ته کې چې اول موږ خپل ترانزیکشن چیرې ریکارډ کوو په جرنال کې کسو ته ته وایي چې مثلا ته ماته د تعریف وکړه ته ورته وایي چې مثلا ورته وایي چې جرنال ایز دا بک اف
first entry. دام سيدا يا ورتوي هو شيء original book of entry. أم سيدا ورت لكل بي book of original entry يا وشيء. سايش ما original entry من بيجي كاو. وش كلام عنك يا transaction record كاو journal كي journal journal كي سايش ما. لذلك initially all transaction are recorded in journal journal. ديكي سوش هيا ندي. Each transaction always affect at least two different accounts. دوا مختلف اکاؤنٹوں باندې تاثیر واقع کی یو اکاؤنٹ با ڈیبٹ کی گی او بل اکاؤنٹ بس کی گی کریڈٹ کی گی بکی آفرے صحیح شوا او امدغا سسٹم تا چدا یو اکاؤنٹ ڈیبٹ کی گی او بل کریڈٹ کی گی دیتے ورکی گی ڈبل انٹری سسٹم اور بوکی پی صحیح دا کسوک درنا پختنا ہوئی کیچے بوکی بین آیا ڈبل انٹری سسٹم سے تو ورکی گی آگا سسٹم تو ورکی گی چھپا رکی زمانگا یو ٹرانزیکشن ڈیبٹ کی گی او بل ٹرانزیکشن زمانگا کریڈٹ کی گی او دا سسٹم دا چاپ واسطہ بنی علا شو ما تاستو ویلی دا ڈبل انٹری سسٹم پنوم دا پسیلو یو لوکا پسیل نو یو ایٹالیوی آلی من دا غا پواسطہ بنی جد چلو دا دا غا جنرل جنرل فرمنٹ دے دیکی اول که دلتا ڈیٹ رازی تاریخ بکو چپا دا غا تاریخ باندے چی شو شو دون پیسے راغ لے فرض مثال ما بانگنا اغنا کور کی را میں ورکڑا صحیح شوا چی کور کی را دی ورکڑا چی ڈیبٹ کی گی چی کریڈٹ کی گی رینٹ ایکسپنس آفرین او کیش دلتا بطولی کیجئے ڈسکرپشن کی ستاسو خپل خود لکھلا شئی چی آر ایس پینزز روپے ڈیبیٹ فور رینٹ ایکسپنس لان دی بطولی کیجئے آر ایس دون روپے کریڈٹ فور فرم کیش اکاؤنٹ فور ہاؤس رینٹ نو دلتا بسو چلو کیا ڈیبیٹ امان بولی کیا دلتا یو کالم کی نیشی لکھلی چی ہم ڈیبیٹ لکھیں ہم کریڈٹ یو دا یو را ندی دا او باقی کالم نا را دا یو را صرف دی یو انٹری دو پار دی دلتا با یو ڈیبیٹ اماؤنٹ لکی او لاندبا کریڈٹ لکی او دا اگر ڈسکرپشن بلتا لکی پوسٹنگ ریفرنس چی دی دا بیزر تو امچی سکار کئی دا پی آر مانا پوسٹنگ ریفرنس دا روش ترازی دا بے ہوئی یو سو مثال نو دلتا کار کڑا اول مثال لورو را چی آن جون فرسٹ یو کمپنی دا دا چی دی باروز کارس کلی لیس روپی فرام دا بینک لازر روپے دو بانک نا قرض کرے دا خو یو روز آگا ٹرانزیکشن دا چھو روز مارا مونگا تاسو پخپلا گورو کنا چانا دا قرض کلے بانک نا دا قرض کلے ارچانا چھو دا قرض کلے دا ٹرانزیکشن تسنگا کولا شی پو جرنل جرنال کی ریکارڈ کی دا صحیح شوا دل دا ماتے ویلی شی دیدی نا تاسو سچلو کئی جرنل جرنال انٹری جوڑا کنے برا ٹرانزیکشن نا نگورا دے کی دو اکاونٹا دا غی بانی تاثیر واقع شوئے دے two accounts are affected صحیح شوا چکل پیسی ہم قرض کرے کیش زمونگا چھے شوئے کیش انکریز چکنے شو ڈیبٹ کی گئی لائیبیلیٹی چی لون دے کنا زمانگا اگر چی شو اگر انکریز چو ام کیش زمانگا ایسر زمانگا انکریز چو ام لائیبیلیٹی زمانگا صحیح شو نو دلتا اسو گرامات آستاویلو چی کل زمانگا لائیبیلیٹی انکریز کی گئی چی شن کی گئی چی کل لائیبیلیٹی زمانگا انکریز چی لائبیلیٹی چی کل زمانگا زیاد چی دا کریڈٹ کی گی کل چی ایسٹ زمانگا زیاد چی ڈیبٹ کی گی پوچھ پہ خبر بند لگو دیر مہم شہر ہے چی بس تا گنگس کی گی دے گی ایکسپینس او ایسٹ یو رقم دے چی کل زیادی گی ڈیبٹ کی گی چی کل کمی اونر ایکویٹی او ریوینیو چی دے دا بل دا چی کل زیادی گی کریڈٹ کی گی نو سو گردر ٹرانزیکشن تا بورا کیش از انکریزڈ لس روپے نوٹ پیبل چی مونگ بانی لائیبیلیٹی دا دام انکریز شوئے دے نو یو ڈیبٹ کی یو بل کریڈٹ کی گورل تر آگر مزر دا گا جنرل جنرل فارمٹ ٹیک نہ دے صحیح شوا نو سو گورا اول کی آگر ٹرانزیکشن چی ڈیبٹ شوئے دے آگا کو مونگ بانی گورا آن جون فرس باندے کیش زمونگا چھے شو دونوں پیسے خبر کوئی شوئے او نوٹ پیبل زمونگا نوٹ پیبل پدے مانا چی یو ورہ اگر دو ورقی لکل خوب اگر ما بان پیسی دی زبت ورکم کنا لائبیلیٹی دا کنا اگر ما بان انکریز شو دا سو روپے انکریز شو لازر بی دیکن لگزا تشریح کردی دا دا نور پیبل چی دی دا بانک نا لانگ دی اغسط دی پوشوی بخبر ماندی بل مثال ورکڑا دلتا بیا لکلی چی آن جنوری 15 امدقا کمپنی پرچیز اٹراک فور نو نظر و پینز سوکیش
صحیح شو چې کله مونږ ټرک واغسته دوه اکاونټ دی چې دغه باندې تاثیر واقع کیږي. یو زمونږ کرنٹ اسیټ ته یو فکس اسیټ ته موٹر دے ٹرک دے اغه چی شو انکریز شو نو روپی باندې او کیس چری زمونګه ډیکریز شو نو مونږه ول چی شي کو ټرک چری دا ډیبټ کو او کیس مونږ خپل کریډیټ کو نو ګور تاسو دلتا ا ما خبر دا ټرک چی کړي ډیبټ کړه دی او کیس زمونګه چی کړه دی کریډیټ کړه دی. نور معلومات لاندې د راکی کلی کې لیکل هیڅ مشکل نشته دی دا ځکه تاسو ما تاسو خو دې دا به مونږ اکسل کې خپل دا شکل جوړو دا شکل به تاسو ذهن کې ناسې دي دا شکل بل مثال دو جنوری پشلم باندے کمپنی سلور سو روپے بل ورکو صحیح شوا پیز دا 400 الیکٹرک الیکٹریسٹی یا الیکٹرک بل فور جنوری دا جنوری میش بل ورکو تاسو سو کې دنا جنرال جنرال انٹری جوړ کې دا ریکارډ کې تاسو ترانزیکشن لیدو نو چې کله موږ الیکٹریسټی یا الیکٹرک بل ورکو زموږ ایکسپنس ته کنه ایکسپنس نو کیس زموږ ډیکریز شو کې ډیکریز نه شو کم شو کنه شو او ایکسپنس هغه الیکٹریسټی بل زموږ چی شو ایکسپنس الیکٹریسټی ایکسپنس نه دی دا زموږ چی شو ایکسپنس مصارف زیات شو کنه شو مصرف هم زیات شو بل خو کم شو مصرف هم زیات شو کنه شو هلته وګوره یوټیلیټی ایکسپنس از انکریزد ګوره لس روپۍ مې کور کرا ورکړه او څلور سو روپۍ مې برق بل ورکړه مصارف زما زیات شو که زیات نه شو پنځه زره روپۍ مې استادانو ته معاش ورکړو ما دا ایکسپنس زما پورته لاړو که لاړ نه شو ایکسپنس پورته معاش پیسې مې کیش مې کم شو که کم نه شو زما نو خو یو انکریز شو بل چی شو ڈیکریز شو پکې نو څه تا وګوره اول به چی انکری هغه کو پکې زمونږه یوټیلیټی ایکسپنس پورته لاړو بهخي او کیش زمونږه چی شو کم شو پکې ورسل به خبر باندې دا ستاسو د نن ورسې درس نور بل خیر سره سبا ته وایي.